بالکل یو شعر دی وای د زمانې علمه په زمانه کړه نظر غوږ راته کېده درته وایم یو څو حلونه توبه توبه وای ما یو مزدور ولیدو وله نږدې ورغم سر یې ټاټکي لاندې و ټاټکي یې پروت و په سر وای مزدور ویل چې په ما باندې دي پردي قرضونه او توبه توبه وای ما یو طالب ولیدو وله نږدې ورغم ما ویل سبق زو ته وي په خیال له دې ورغم وای کتاب یې لاس وکې و نظر یې و په کتاب چې غوږ مې کېښو یادول به یې شینکي خالونه توبه توبه وای ما یو اجره کې وکې په دې نسبت خبرې یو مشر دا وویل دې حقیقت خبرې نو زه یې حیرانه کړمه د حیرانتیاو خبرو وای جانزیب بادل چې لیکي رنګینه شعرونه او توبه توبه نو نن به په دې اجره او په دې موضوع خبرې کوو اوس به دا درته جواب درکوي بالکل مینې په لاسو کې ګوته راکه نصیب کچکول د اوښکو ډکه راکه وی ما نه قلم او کتاب چا واخیستل کوم ظالم لاس کې ټوپک راکه وی یو دې پتنګ کړمه سرکش دې کړمه بل دې وزر داسې نازک راکړل او ما ورته ووی دیوانه دې هماغې کاپرې په مخ پړک راکړه ډېر ښه ګوره ودې باندې که نه ډېر وی والې رانه ګوره دلته ښه وای چې بخي دې یو عمل ولا کاپي دی چې بخي دې یو عمل ولا کاپي دی نو وای شیخه دا په ډېرو روجو منځونو د ستا د حسن مقابل مې په نظر رانغې باګرام مې ولیده تیرا لاهور مې هم ولیده او ما ګرمولې خو رښتیا را باندې نه یې ګرم او تا ته مې ولیده د ځان په لور مې هم ولیده ډېر ښه دا وای هغه چې ما زه د چا دپاره ومه وای هغه مې خپل وزه یې مل په هره لاره ومه وای ما چې به ځان را غونډولو له چا سره سلا کوله نو هغه کمبخت څومره بې وخت زمانه لرې لاړو وای ګرانه خبر یې چې ما څومره انتظار کړی دی ستا د راتلو زیرې مې هر چا ته په لار کړی دی په سړکونو شوخونو مې دا سوال کړی دی یا د بهار په رنګینو کې راشه یا د خزان په مړو غرمو کې راشه چې د په ژوند نوي قسمت ته راتلو د قبر خوا ته مې سلګو کې راشه وای که دا رښتیا وي چې راتلی نه شي ته نو وای ځان نه غم جوړ کا سویلو کې راشه کله ناکله خو راځه که نه کوم بد یم د بدو به نور زله نه کوم او چې را پیرزو دې نه وي نه غواړم ستاسې په خپل پاټي واښه نه کوم و د خپلې مینې نه مې مه وباسم مورې توبه مې واده نه کوم و حیا عزت نه پکې ووتمه نور په دې کلي کې کاله نه کوم وایي جانانه ځان مې ته ځیګر مې ته یې وسې بس تر باندې زړه نه کوم وایي زما په سوي زړه د یار یادونه پاتې دي ارمانونه پاتې دي وایي ما ویل چې یار به ما ته ما به یار ته نه کتل نو تېر شو هغه وختونه پاتې دي زما په سوي زړه د یار یادونه پاتې دي وای داسې ښکلی وخت و چې د یار که یار سره یو ځای وم وایي زه د یار پړه کې یار زما پړه کې ځای و نو وایي تېر شو هغه وختونه پاتې دي ارمانونه پاتې دي وایي چې سکل مې پکې نه وي یاره زه کله اوسېږم وایي ځان سره چې ناست یم لیوني باندې یادېږم نو په ژوند زما رقیب ته خیبر غرونه پاتې دي په شاړو دشتو باندې کار غواړي ژوند تېرول هم لوی هنر غواړي زما دا دوه سترګې نور هېڅ نه غواړي ګله دیدار ستا د بشر غواړي به خدای په مونږ کې اتفاق پیدا کړي ړوند به نور څه خو بس نظر غواړي ما د څو وسویلو ساسر شته او که نه چې مې د حال هغه ظالم ته خبر شته او که نه وایي زما د زړه وینې اسکلي دي په لپو لپو سرخي د یار د مستو شونډو په سر شته او که نه چې مې د حال هغه ظالم ته خبر شته او که نه وایي تورو تیارو کې خو ملګرو زما ساه ډوبه شوه چرې زما هم په قسمت کې سهار شته او که نه چې مې د حال هغه ظالم ته خبر شته او که نه وایي زما د زړه وینې اسکلي دي په لپو لپو نو سرخي د یار د مستو شونډو په سر شته او که نه چې مې د حال هغه ظالم ته خبر شته او که نه وایي زما په هکله ورته دا قاصده ووایه چې نو د زړه په کور کې تصویر د ریحان شته او که نه فن تسبیح او ژوندانه نه سړی وباسي مینه جادوګره د هر څه نه سړی وباسي وی نه کېږي جانانه بېلتانه خدای ګو نه کېږي او کومه یو ادا به دې د زړه نه سړی وباسي وی ښه په غټو غټو جهل ګوري خو څه نه وایي او غواړم دا ملا دې جومته نه سړی وباسي وی ځان له ژوند کړي دیوانه په چا غرض نه کوه څه اخر داسې دیواله نه سړی وباسي ودرېږه